السلام علیکم ستړی مشه وکیل خان یم او خواږه مې کوم تن ناست دا غو تاسو پیژنې السلام علیکم بلګو چرانګي جوړي خایو برابر یو علم زی مجاهد ډیر خلک لري جانان شمشته تر ورو دغه چنت یوش من نمونه باندې پیژنې خو جانان پکې ټول نزيات مشهور دی جانان سره نازې مې جانان سره خبرې ترې کو د امریکا ورجینیا ریاست ته وربرج دې سیمه ده او خبرې ترې کو توتی پکې بار نه چغي وای کنه علم زی څنګه له والي ورجینیا تر هغه لري سره یو ډیر جوړي برابر یو الحمدلله یو روغلی یو نیویورک نه او شی وکیل خان او نو شیروان ملمونه یو ډیر ښه نو دوی موږ ډیر زیات خدمات وکړو تاسو ډیر ډیر شکریا چې موږ مې د شل پنځه کسه په کور باندې دی راکړو ډیر مننه تاسو موږ ټیکورو راکوې قبول سکو په لا وړو به وخلیو څنګه راواله لم دې شکر دې الحمدلله په کولو ما چولې دې ځان ترم ساده راولې دې سي صاحب کتاب دې نو بس ستې ادون افسانې ښکاری داسې د سود زمانی ښکاری کنه نو دې ادون افسانې ښکاری کله کله بل کارو خمنا شوف کیږي چې او خودش ته کوم څه پرتو کېډر خوشاله ما سایکولوژیکلی چې تاسو وینئ کنه انو زه پکې ریلاکس یم نو ما خو کې ځکه کوم څه پرتو هم وایم امریکا د خلک ډیر تپوس کې ګور تاسو کوم سپور ټوب کې خمدیدار چې کم دینو کړی خلک سوي نه د انګريزانو د امریکایانو سره خو خوشاله شي ډیر خلک راځي تصویر رو و شي واه رايس وډر ډریس نو وډر ډریس ژوند څنګه روان دی ژوند ژوند الحمدلله الله لاک لاک شکر دی ها د خدای ډیر مهرباني ده ډیر خروان سفر هم څنګه تیر شو چراتلې د ورجینیا نه نیویارک روان شو امنګ چونکی سلور فیملی را روان شو یو سلور کورانه ها نو بس ار سړی سره په خپل گاڑی کې خپل فیملی و او په ځې ځې ولاړو 5 غنټه سفر او بیګارالو هوټل ته او بیا پکې موږ سره نو شروان چاچا شپې لس بجې ډوډۍ وروړه خمسزار درنه دا چاچا وته ولې وای چاچا وته نه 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 وی وای هغه سر خوځي نه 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 ما دا نه وای زه صحیح نه یو نه نه ما سایم غلط ته هم وته مين نه چاچا حضرت مين مين نه چاچا وګوره دا مين نه ښه او زه هغه په متعلق نه هم خلک زم چاچا یې مدام چاچا دې میا صاحب هم چاچا دې او اکرام دې اکرام دې یاد نه اکرام هم چاچا یې وګورې چې مون ګروپ کې چې شوک د خځي ټول کارونه کې دې مون چاچا وایو خدا زکه اوسره سي ته ما او په امریکا کې هر څوک چاچا دې لکه چاچا څه مطلب دې لکه دې خار کې یا په دې غټو غټو کورونو کې چا سره بابا یې کنه کار وسره کې چاچا او ټماټر رولا چاچا او پیاز رولا وړي رولا ما شومان سکول ته پوزه کنه وټ ایور نو چونګي په امریکا کې خلک یې وایي او زنانه خو د کور کارونه کوي نو د سکول نه والا تر مالګې پورې مون کارونه کوي خو اړم سکول ته بوزره ولو سبزی روډ پاکستان کې خدا نه کنه په پاکستان ذکر وکړو چې پاکستان او امریکا امریکای تر اکثر ژوندوم سورا بدل شي او ملګری ژوند ډیر زیات دا ډیر غټ سوال له کپتی با شروع کونو راځي په تیری شي او خو اوس د بدلون سوال چې تاو کو اوس دا د کمړه خره بدلون سوال کې دي کې بیا بلا زه به دا سوال به بیا وکم ژوند ښه شوی دی که خراب شوی دی مطلب دا تا کوس کداسو کوم نه بیا بیا سوال وګړي جواب ډېر وګړي بیا ډېر وګړي کنه خو به هر حال د هر ځای د ژوند خپل طریقې وی او قلم چې ته یو ملتا ایون چې ته یو پاکستان کې هم د یو خار نه بل خار ته لاړ شینو هغه ځکه بلک بدلون غواړي د ژوند صحیح دا یو خار یو رسمونه ریواجو نه دی بل خار نو کله ته دنیا ته هر ځای تم لاړ شې او ته هغه ځکه ځان ایڈجست کې نو زما په خیال چې ته بیا خوشاله خوشاله دا ایو شاعر ویل دی وی د هر ځای خپل خوندونه خپل مزه به خبر خو به خبر خو به خبر دی کنه او پسې کابل خو کابل دی کنه نو ارزه مطلب دا چې دغه شانتي خبره تر ډیر کو لمزيب صاحب نور خبره نه ریکارډ کوم خو ملګری وی شي لمزيب مجاهد صاحب ډیر خپل چې کم دین ډیر خپل دم پوخ پخی او ډیر خپل کړای پخی نو څنګه په خاطر بالکل ملګرو مال ډیر پخلی راځي او مز دکړي دی ها او د خوراک شوقی نه ما خو د پخلی شوقی مې لکه پاکستان کې مشه تر رستورانت لاړه ما خوراک لا او یا په مشه خو شو نو هغه بیره پس په میزان ورسو نو د بدرو په کې دا ویل چې باجه چل دې ته هیڅ ګوزه مونږ کلی ته برایي
هم پدی ختمو کڑائی کڑائی تر چل دیتا المزی مجاہد صاحب کڑائی دا او دم پختے دم پخت دا دوانا تا خیچ سنگ طریقے سره کیگی اوس پدی باندې ختمو چ کم دینو پاکستان کی چ کول بوے بازار تا برو وته بار برو وته خل بو المزی مجاہد جانان دے کنا چا بو جانان دل تا امریکا کیم خلق داسی وئی کنا یره خدای خدای شش دل تم پو دس کی گرزو سما دا زیدا زګه چې اکثر چې ته مول ته لاړ شم یا چې ته بازار نو سوق نو سوق پښتانه ملګری یا خويندې ملو شي او دعا سلامو کی ها او نو مړې وای دلته مو دچ کی ګری دلته مو دچ کی صحیح صحیح مطلب خوندونه شته لګیا دي بس معلم زیب صاحب نور ویډیو غانو کې اوس دم پوخ او کړای پخو ابل تعلم زیب صاحب خو ټول سر مل پاتې شي بلی ویډیو پتا ما را سره اوسه ملګرو ډېر مننه راځي چې وکیل خان په کور کې ای دم بو کو گڑے دے پس تم کی اڑی خی غم دما پی جی نی جیرو زے پتیلی مولا راغو دی دی غتے غتے یلو چوان سے پرولے راسو سے میا سے بم دے اکرام سے بم دے ٹول ملگری نتی نو چروان سے بم نا ترا سرا ہو سے ملگرو ڈیرا مان نا ٹول چے